Gururavish Microsoft Word now. Before all these things, we have to first of all know that what is Microsoft Word and what is used for. The Microsoft Word was defined because it's a shade of sila para istemali. Gura da Assalamu alaikum. The din abad so to define Microsoft. Which is used for documentation. Say documentation. Magazine spelling. Magazine. The din abad ki boli say na. Gora, what is Microsoft Word and what is used for? Das shayda aw sala para istemali. No, Microsoft Word is the production of Microsoft Office which is used for documentation. Ya das hum vele chu Microsoft Word is one of the program of Microsoft Office which is used for documentation. The Microsoft Word the Office company khane program the Microsoft Office pale company da sala para istemali ki da program sala para register documentation la para documentation se tawai what is documentation writing books yo kitab likal ke charta da bukhaba kitabune likal yo ka do kalo ke complete khaw nan sawa computery system da direct misford rawalo ki wili ke pasantia sara kada note usta tama likal hai charta pade word board do dri zele khum sirf word board pakao no simple padi ki main to likh da se sheda documentation. Now if someone asks you the question so that what is documentation, your answer will be writing books, writing letter, writing application, writing report, magazine, CV. Writing books yo kitab likal, letter likal, application darkhwast likal, report ke ariza, magazine majala,
دا سی وی مینس کریکولم ویټا. سی وی مطلب خپل درسي معلومات لیکي. که زه دلته راشم ګوره ما خپل درسي معلومات دلته لیکلی، یا دا مای برادر باسط سی وی. ګوره باسط صحاق، فادر نیم، نیشنلټي، this one experience classes، څومره تعلیم څه ده کړی که نه، نو دا ورته څه کوي ریفرنس څوک دا ټول ورته ښیي. نو څومره تعلیم څه ده کړی همغه درسي معلومات ته ویلی شي. دا یو ځای ته ته اپلای کوې که نه، نو ته به ته وایې سی وي دې موږ ته جمع کړه. نو سی وي څنګه جوړېږي څه ته وایي، انشاءالله دا کلاس هم څه دی بعد کې ختم کړه، دلته بیا وښه سی وي. اور یا مایکروسافټ آفس یا مایکروسافٹ ورڈ از موسٹلی یوز ان دا آفس، زیادہ دا پا آفس سکول وغیرہ دے کے یوز کی. یا مایکروسافٹ ورڈ از اے ورڈ پروسیسر، دا مایکروسافٹ ورڈ یا ورڈ پروسیسر دا، مایکروسافٹ ورڈ از اے ورڈ پروسیسر دا یا ورڈ پروسیسر دا. سو واٹ از ورڈ پروسیسر دلته به موږ کوېشن وکړو چې دا واٹ از ورڈ پروسیسر. ورڈ پروسیسر څه شی ده؟ نو دوز پروګرامز which are used to check spelling and grammar are called word processor. هغه پروګرامونه سمون سر چیک کی څه شي غلطی کاغه ګرامري وي او که سپیلینګ وي، لکه سچ از دا مونږ سر چیک کوي مایکروسافټ ورډ والا. سو ګرامر ایرر یا ویټ دلته کمپیوټر داسې لیکل کېږي، زه رالم داسې مې ولیکم. کوم یو غلط ده؟ اوکې کوم یو غلط ده؟ نو لاندې ګوره تا ته خبرداری در دا رډ لاین څه دا څه شی ده، دا غلط ده. نو دلته به ورته ولیکو څه رډ لاین فار سپیلنګ، یعنی املایي غلطي ته وایي سپیلنګ ایرر، او گرین لاین فار ګرامر ایرر. نو دا وګوره دا راډ په کلیک که مونږ ته دا کمپیوټر داس غلط ده، داسې وایي ټیک ده. دا بیل آپشن ده دغه ځای کې راځي دلته. او green line for grammar error ګوره وایي those program which are used وایي use نه راځي، دا used راځي ed. دا وګوره دا green line څه لپاره شو؟ grammar error. یو کس درنه تپوس کی green line څه ته وایي، red line څه ته وایي، simple your question will be this one یا word processor څه ته وایي. نو که ته اوس دلته راشي نوټ پیډ ته، هلته هم ته اوس ولیکه کمپیوټر مکمل غلط ولیکه، تا ته څه لاین څه درکوي؟ نه ورکوي، ځکه دې کې ورډ پروسیسنګ نشته او په دې کې ورډ پروسیسر شته مایکروسافټ ورډ کې دننه. دا مونږ سره څه شی شو؟ ورډ پروسیسر زموږ سره. نو د هغه اولې ورځ ډیفینیشن څه انشاءالله بعد کې به بیا دا ووایو چې د سیسټم کې دا مایکروسافټ ورډ نه وي دا به څنګه ورته انسټالو. مایکروسافټ ورډ په څو طریقو اوپن کیږي، د دې ایکسټینشن څه شی ده او دا په څه باندې مشتمل ده دا مایکروسافټ ورډ. چې دا هم فینش کړه د دې نه بعد به بیا څه راسو فعال دننه پریکټیکل ده. صحیح ده؟ اوس یو کس درته وایي چې تا څه سټارټ کړي، یا موږ ورته ایم ایس آفس په ایم ایس آفس کې دلته څه ټیچ کوي که نه، دغه څلور پروګرامونه دي. کم ورډ شو؟ ورډ، ایکسل، پاور پوینټ این ایکسس، دا پروګرامونه دي. لکه ورډ ډاکومنټیشن ته استعمالیږي، خپل مقصد ته دا، خپل مقصد ته دا، خپل دا خپل دغه ووایې بس تا ته به دلته ماس سرټیفیکیټ درکړي. صحیح ده؟ یا فیس سرټیفیکیټ به دلته اداره درکړي. نو دا مونږ تر څه شی شو؟ دا شو. دې ته زیاتره خلک بیا وایي ما ایم ایس آفس شروع کړی، ایم نه جوړیږي میکرو، اس نه جوړیږي سافت. مایکروسافټ آفس میں شروع کړی، دا شارټ فارم ده او مایکروسافټ لانګ فارم. او که ته دلته راشي یا ورته ما وینورډ شروع کړی، دې ته وینورډ هم وایي، وینورډ، او یا ورته څه وایي ورډ وایي. دا وګوره وینورډ دا سپیلنګ لیکه دا وینورډ ایم ایس آفس کې اولینی پروګرام دا وینورډ نوم ورته اخلي یا ورډ نوم اخلي. چې دا ګوره دا مونږ اوس اوپن کړی دی، دې ته څه وایي؟ نو دا ډیفینیشن وغیرہ زده که انشاءالله بعد کې به بیان